हेलो। हेलो, सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। चल रहे जी रे सर, मुकुम ولا بخي شكر ده غا ده بل نبات سوق ده مصر ثم عنده مخت خبر وكري مطلب جو ہے؟ مطلب خدا وائم كان ها او زال كوس وطن تراني ما يو منجلس دي پورا تا بو ما تيو منجلس وكي كان وطن تدرزم نه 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 زه خو جامو نه اخلم. لكتر منجلس دوس پريخي ده والد پريخي ده بله بله، ها زه زما خپل مرضي خبره ده. نتسنگ دي خپل مرضي خبره ده لکه څومره پیسې به وغواړې چې زه لکه پیسې دار کما او منجلس وکړتا مجلس نه کوله، ته مې ویل ته نه ځم مجلس ته. او اوس ته په کوم ځای کې یې؟ اسلام آباد کې. اسلام آباد کې یې؟ او زه لکه یک یوه خبره دو کنه بله یوه نفر تلیفون درته کړی بیا لکه د خپل د مېړه د خاوند په هغه کې خبرې درته وکړې که نه چې لکه او تا بل میړه څنګه کړی دی تا ورته ووایي چې نو دا خو لکه ما هغه سره زړه نه و که نه بس بل مو وکړی نو دا تا ښه کور کړی دی که نه او بد کور ده نه دی کړی خو یوه خبره درته کوم که نه چې هغه تو په خیبر کې هغه عکسونه نه سره وبیسلی خیبر والا سره او په هغه نه لکه افغانیان ډېر بد خفه شو ولې؟ بس خو دا خو ښه کار نه دی که نه دی پاکستاني دي نو پاکستاني انسانان نه دي نه خو انسانان خو دي که نه خو لکه پښتانه نه دي خو پښتانه خو دي که نه خو لکه مونږ دا چینل نه که تاسو دونه بده ګڼئ دا چینل ولې ګورئ؟ چینل خو ګار و خو لکه مونږ ته لکه پاکستاني سره و که نه لکه ډېر بد ځینونه ورته نه دغه شل نه که نه سره دا شل لکه افغانان دا پاکستان ټولې پرته ده پاکستان روزي خوري ولې د سره کړي دي دا نو بده خبره ده نه هو صحیح خبره ده خو لکه بس مونږ ته ځینونه داسې بد ښکاره شو هېڅ بده خبره نه ده خیر هغه پښتانه دي تاسو دا بده ښکارېږي چې زه د یو پاکستاني مسلمان سره تصویر اخلم او دا درته بده نه ښکاري چې امریکایان مو وطن نیولی ده هغه خو قسم دی صحیح خبره کړې بالکل ښکلې خبره دې وکړه چې امریکایان وطن نیولی دی دا خو صحیح خبره ده هغه بده نه ګڼي په هغه جهاد نه کوي او ما په تصویر باندې چې یو مسلمان یو پښتون سره مې اکس ایستلی دی او ما ته یې قدر راکړی دی عزت یې راکړی دی په دې خفه کېږي او دا خبره دې صحیح وکړه خیر داسې دو که نه مجلسونه خو لکه اوس ته نه کوې که نه بالکل یې نه کوم او یو درې لکه روپۍ چې زه درکړم زه درځم څلور لکه بیا یې نه کوې نه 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 پیسې خبره نه ده ماشي مجلسونه پرېښې دي نه کوم ښه خو که مجلس کوې زه پنځه لکه روپۍ در کوم بس چې شل لکه م راکړې زه مجلسونه میلمانه زه څه خبره درسره غواړم